دا نظم ما په کال 2014 میسوی کې لیکلې دي. آینه راته یو څو خبرې وکړې د قلا د خوشپهمه نه بهر کړم. آینه راته یو څو خبرې وکړې اوس د عمر د سلویختو نه سیوا شو، د جنون هغه دوران در باندې تیر شو. ستا د عقل اس زین کړی دی ولاړ دی، چې چېرته کې بوزي توان دې لرې شي. د ځوانۍ میوه د لا په پخېدو ده، په ویښتو کې دې لږ تور او بلا سپین دي. آینې راته یو څو خبرې وکړې، خدای ګو زه یې له غفلته را بیدار کړم، د قلا د خوشپهمۍ نه یې بهر کړم. آینې راته یو څو خبرې وکړې.